د صدر صاحب په اجازت باندې لږ وګورئ خدای خو شاعره تا ته وایم په تا کاته کو ته سترګې د قام شاعره په تا د سمې او دورانې کو پام شاعره ستانه بغیر مونږ پړندو حساب یو د اورېدو سره سره مونږ په کڼو حساب یو شاعره ته خو په وینا کې تصور جوړوي د مړه ضمیر په اوږدو سترګو کې نظر جوړوي شاعره ستا د شاعرۍ ته ضرورت دی زمونږ شاعره دغسې خوارۍ ته ضرورت دی زمونږ لکه خالد بن ولید دی یو مثال ورکړی د پښتون دغسې نرۍ ته ضرورت دی زمونږ شاعره دغسې شعرونه د غیرت ولیکه چې دا به څنګه ختمو دور غربت ولیکه شاعره وښایه د قام دپاره څه پکار دي اخلو اغیار نه انتقام دپاره څه پکار دي شاعره ولې پښتانه داسې کمزوري ښکاري دا بې اسمانه بې حسي ښکاري بې سوري ښکاري زموږ تقدیر کې مینه نشته خوشحالي نشته دی زموږ په خاوره خزان شته خو پسرلي نشته دی نه داسې نه د خوشحالي رانه بل چا اخیستي خوشبو د مینې د سپرلي رانه بل چا اخیستې شاعره شعر ولیکه زړونو کې اثر واچوه د خپل پښتون اولس د پاسه یو نظر واچوه شاعره دوی ته طریقه د زندګۍ په کار ده ورته معنه ستا د دیسي د شاعرۍ په کار ده مننه جی مننه شاعره دلته په دې خاوره خوشحالي په کار ده دا پاکه خاوره د اغیارو نه خالي په کار ده ولې د هر چا سترګې موږ له بد نظر جوړوي هر سړی ولې پښتنو دپاره شر جوړوي ولې د هر چا سترګې موږ له بد نظر جوړوي هر سړی ولې پښتنو دپاره شر جوړوي شاعره ووایه دا ولې سزاوار پسې یو موږ پښتانه په دې دنیا کې ګناهګار پسې یو شاعره ولې مو د ژوند نه یو قصه جوړه ده ولې بدنامه د پښتون ولسنامه جوړی ده شاعره زه به تاته کومه یو قصه کوم خو بس په لنډه تانه دغه یو ګیله کوم حضرت خوایم شاعره زه به تاته کومه یو قصه کوم خو بس په لنډه تاته دغه یو ګیله کوم ستا شاعرۍ کې غونډه زنه شنه خالونه ډېر دي خواره زلپان سره ننګي شونډې لالونه ډېر دي د مړاوې سترګې تورې ورځې نیغ باڼه یادوي د پښتنو د امتحان زندګي نه یادوي مننه د مړاوې سترګې تورې ورځې نیغ باڼه یادوي د پښتنو د امتحان زندګي نه یادوي شاعره وایم معذرت خوایم مشرانو شاعره وایم تو نالت ستا په شعرونو باندې تندر د پرېوځه په دې سرو شونډو لالونو باندې ورځې دې وسوځه باڼه دې ټول کاږه واږه شه خواره زلپان کاږه واږه دې ټول کاږه واږه شه مننه جی ورځې دې وسوځه باڼه دې ټول کاږه واږه شه خواره زلپان کاږه واږه دې ټول کاږه واږه شه د سر په ټکي کې دې پټو چته پخه وځه د غونډې زنې د هر خال په زیرې زخه وځه مننه جی د سر په ټکي کې د پټ اوچته پخه وځه د غونډې زنې د هر خال په ځای د زخه وځه شاعره ستا په شاعرۍ به شاعران یادېږي خوشحال خټک غني بابا مومن رحمان یادېږي شاعره ستا د بې مقصده زندګي بسته ستا بې معنی او بې مقصده شاعري بسته شاعره ما نه خفه نشي ما عزت ځوروي ما د خپلو پښتنو د خپل غیرت ځوروي شاعره خیر دی خپله مینه او یاري هم کوه د یار په تورو مړاو سترګو شاعري هم کوه خپلو اشغارو کې اظهار د محبت هم کوه خپلو شعرونو کې د خپل جانان عزت هم کوه خو چرته د خپله شاعري د بدګمانه نه کي یاریږم خدای ګونه پرتې دي د خپل ځانه نه کي مننه جي او خیر دی که ما درته څه بد ویلي معافي غواړم خو ستا د خولې نه عبرتناکه شاعري غواړم د پښتونخوا د امن سوچ دا ستا په زړه کې نشته زما او ستا د امن سوچ دا ستا په زړه کې نشته شاعره ستا په شاعرۍ خولي واړه راپاسي د پښتونخوا به جوړو ټول پښتانه راپاسي کیدای شي زه هم یو شاعر یم ستا دشمن نه یم زه هم د دیر دور زلمی یم د بل سن نه یم خو به است امن طلبګار یم لوی ارمان مې په زړه د یو کېدو په انتظار یم لوی ارمان مې په زړه د باباجي جګې شملې له خپل عزت ورکړه نامه دې خړې پښتونخوا له د جنت ورکړه دا ستا په وجه به غیرت په ځان کې ژوند پیدا کړي ګوره دا خړه پښتونخوا به څومره خوند پیدا کړي ټولې دنیا ته د پښتون د یو کېدو وایه د ارشاد همدرد د نفرت د ختمېدو وایه ارشاد همدرد